بسم الله الرحمن الرحيم. والكلي إما ذاتي وهو الذي يدخل تحت حقيقة جزئياته كالحيوان بالنسبة إلى الإنسان والفرس. ملګرو موږ د اساوجي ترکیب منطقي تاسو ته ذکر کولو. سنسخو ذکر شه اوس د دې عبارت چې دا کوم تاسو وړاندې دی دا کوم تاسو مخې ته دی د دې عبارت په تاسو ترکیب منطقي هغه څنګه کوئ. خصوصا دی وردا ټول یو شان ونتي صحیح ده کنه مخکې وردسې ترکیب هغه شوی دی 2-3 پیرې وشه صحیح شو دغه شان تعذیب کې وشه دغه شان دی کې وشه دغه شان سلم کې به انشاءالله د هغې ترکیب هم کوو مرکات هغې به هم کوو د میزان به انشاءالله ترکیب منطقي کوو د الله په فضل سره. د قطبي ترکیب به هم کوو انشاءالله خو د هغې ترکیب لږه د نورو ترکیبونو نه لږه جدا دی ښه صحیح شوه. نو دې ترکیب ته وکشه الکلی موضوع جزئی بتقدیر الف لام عادی خارجی اما ذاتی و اما عرضی مفهوم مردد محمول بحمل معتاد حمل بسيط حملی وهو موضوع با معمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ محسوسہ خارجیہ بیتیہ غیر معدولہ محصولہ موجبہ مرددۃ المحمول. پوی بشوي که پوی به نشوي ګورئ بیا ورته وګورئ. الکلی موضوع جزئی بتقدیر الف لام عادی خارجی اما ذاتی و اما عرضی مفهوم مردد محمول بحمل معتاد حمل بسيط حمل وهو موضوع با معمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ محسوسہ خارجیہ بیتیہ غیر معدولہ محصولہ موجبہ مرددۃ المحمول. ویاک الکلی موضوع جزئی بتقدیر الف لام عادی خارجی اما عدات انفصال از برای اهمال ذاتی محمول بحمل معتاد حمل بسيط حملی وهو از برای موضوع مقدر کی هو باشد باز هو ضمیر موضوع جزئی نزد متاہرین و کلی نزد متقدمین موضوع جزئی نزد متاہرین و کلی نزد متقدمین موضوع با معمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ محسوسہ نزد متاہرین محملہ نزد متقدمین خارجیہ بیتیہ غیر معدولہ محصولہ موجبہ مقدم ورسیدی بکنه. اما عدات تردید عرضی المحمول بحمل معتاد حمل بسيط حملی وهو از برای موضوع مقدر کی هو باشد از برای موضوع مقدر کی هو باشد باز هو ضمیر موضوع جزئی نزد متاہرین و کلی نزد متقدمین موضوع با معمول قضیہ حملیہ ثنائیہ شخصیہ محسوسہ نزد متاہرین و محملہ نزد متقدمین خارجیہ بیتیہ غیر معدولہ محصولہ موجبہ تالی مقدم با تالی و عدات انفصال قضیہ شرطیہ منفصلہ الی آخری دا ترکیب مخکی پیرا چې کوم دی هغه ذکر کړم مونږه صحیح شو پوی به شوي که پوی به نه شو ښه جناب. نور ترکیبونه هم پکې کېږي ښه مونږ د صرف دا دونه ترکیب وکړه. کالحیوان بالنسبة إلى الإنسان والفرس کالحیوان محمول بحمل اشتقاق حمل ترکیبی حملی وضو هو از برای موضوع مقدر کی مثاله باشد په دې باندې پوه شئ. بعض مثال موضوع جزئی نزد متاہرین و کلی نزد متقدمین
بالنسبة إلى الإنسان والفرس هر دو متعلقات محمول است. موضوع با معمول و متعلقات معمول. قضیه حملیه ثنائیه شخصیه محسوسه نزد متعیرین و محمله نزد متقدمین. ذهنیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه. و پی رسیدی که و پی نرسیدی بیا ورته وګورئ. كالحيوان بالنسبة إلى الإنسان والفرس. كالحيوان محمول بحمل اشتقاق حمل تركيبي حملي هو أصبر موضوع مقدر کی مثاله باشد. مثاله موضوع جزء نزد متعيرين وكل نزد متقدمين. بالنسبة إلى الإنسان والفرس هر دو متعلقات محمول است. موضوع با معمول متعلقات محمول. قضیه عملیه ثنائیه شخصیه محسوسه نزد متعیرین و محمله نزد متقدمین. ذهنیه بیتیه غیر معدوله محصله موجبه. یعنی معدوله محصله موجبه. موی بشوی که پوی بلشوی. سیری دا خیاد کنید.